بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله مولانا العظيم. محترم درود شریف بارکه بیان دے چه دینا منگا مخی بیانونه چه کڑی دی اسماء حسنا مبارکی کڑی دی اللہ وحدانیت بیانو پائے کی اور اللہ توحید بیانو اس دیکھے اللہ نبات لوی ہستی چدا نبی علیہ السلام دے نا غیبان درود شریف ویل دا غیب لوی ثواب دے. درود شریف بارکی راغلی دی علماء لکلی دی چی وجوان کی یو پیر ویل دا درود شریف دا اغا فرض دی او دا غین علاوہ چی مجلس کی بڑنبی سلمان نبی علیہ السلام نمراشی نو بیا غیبانو درود شریف ویل واجب دی او کچر یو مجلس کی بیا نبی علیہ السلام نمرازی نو بیا مستحب دی چی عرب رمان صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے اللہ بدل پورائی درود شریف اگا ثوابو نظر کئی. یو حدیث کی راغلی نبی علیہ السلام فرمائی جائے درود شریف فضائلو کی حدیث داگا بیانی گی. یو حدیث کی راغلی نبی علیہ السلام فرمائی چی چاما بانی یو پیر درود شریف ہوئی صلی اللہ علیہ عشرہ اللہ تعالیٰ و پاہبانی لس رحمتون نازل کی. یو بل حدیث کی راغلی چی مبہوم دارے چی لس سلامون و پی اللہ تعالیٰ پاہبانی اللہ تعالیٰ نازل کی. دے وجن ایزانو پاکادے چمنگ نبی علیہ السلام بان درود شریف ہوئی بیا علماء لکلی دی چی یو حدیث کی لس پیری راغلی چی سوک یو پیر درود شریف ہوئی نو اللہ تعالیٰ پی لس رحمتون نازل ہے. یو بل حدیث کی راغلی چی اللہ تعالیٰ بھی او یا رحمتون نازل ہے او یا نیکائی ول اللہ تعالیٰ ورکائی. انو علماء دیکھی اگا تدبیق کردے تدبیق کی دائی چی داگا عام و رزو کے سوک درود شریف پر نبی علیہ السلام بانی وئی نا اللہ تعالیٰ والا لس اگا نیکائی او لس رحمتون اللہ تعالیٰ اگا تورکائی لس ثوابون ورکائی. او کچھرے دا جمعی پشپا یا جمعی پا ورز بانی نبی علیہ السلام بانی درود شریف وائی نا اللہ تعالیٰ پا اغلا او یا رحمتنا او یا ثوابنا او یا نیکائی والا اللہ تعالیٰ ورکائی. نا پکار دائی منگا تاسو چے نبی علیہ السلام بانی درود شریف کسرت کہو او آئی بانی درود شریف زیاد وائی. دی وجر ایزانو دا نبی علیہ السلام بانی حدیثو کی راغلی دی یو حدیث تے چه دا قیامت پا ورز بانی وائی طول زیاد نزدی ماتا آگا کسوی چه سوک ما بانی زیاد درود شریف ہوئی. او یو بل حدیث کی راغلی نبی علیہ السلام خسی او صحابی راغلو چه نبی علیہ السلام ورطا ہوئی چه تما بانی درود شریف سم روائی دا اللہ پیغمبر یو ایسا درود شریف وام باقی نور اعمال کم و منزا و تلاوت و وظائف کم ورطا ہوئی کلکسی وعدے کنو اللہ بدائی دینا اگا تارف و خیرن دا بدل بہتر اگا بھی دا اللہ پیغمبر نیمہ ایسا بتا بانی درود شریف نیمہ اگا دا ورس چیدن آگئی باقی نور اعمال کم وی ان زد تک شایدین استیوا کر اللہ تعالی و خیرن دا بدل دیر بہتر و غری ورطا وی دا سی ربطا نبی علیہ السلام ورطاگو وی او دا نبی علیہ السلام ورطا دیر کر بیا ورطوی دا اللہ پیغمبر آخر کی وی لبا فرائض بادا کوم دا غین علاوہ باقی تمام ہم وقت پتا با درود شریف واما بس نبی علیہ السلام ورطوی وی اللہ تعالیٰ با استائی غمون وی پارا کافی شی او اللہ تعالیٰ با استائی گناہون تا تمام کی مشکات شریف کی دا قادیس راگا لے نپکار دائی چی گناہون درم اللہ تعالیٰ درود شریف سر درم آپ کئی دویم دادے چه با درود شریف بانی اللہ تعالیٰ استا غمون طول ختمی سمرا خلق تے پریشانو غمون کی مبتلا ہے پاکار دائی چه اغائی درود شریف بانی علیہ السلام بانی کسرت سرمائی او که یو قسم نوارزی دا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارچالا ورزی دے بانی پورا ثواب تعالی اللہ در کئی او د موز دغه درود شریف چې درود ابراهیمی ورته ویل شي
نه خو هر چاله ورځي پکار دی چې دغه درود شریف په نبی علیه السلام باندې وایي نو دې وجې نه پکار دی چې موږ تاسو په نبی علیه السلام باندې درود شریف زیات وایو ایزانو دا فضیلت د درود شریف کې ما تاسو ته یو څو خبرې وکړې مالا او تاسو له پکار دی چې جمعې په شپه جمعې په ورځ خاص کر او عام ورځو کې 1000 پیرې کم از کم او د دې نه سیوا چې سوره زیات رانه کېدی چې درود شریف په نبی علیه السلام باندې وایو نبی علیه السلام زیارت پر راته هم نصیب کړي حج عمرو له به الله بوځي چې چا څه بیماری دی یا چا روزګار نی څه قسمه پریشانی دی هغه باندې دې د برکت الله ختموي الله مالا او تاسو له باندې د عمل کولو توفیق راکړي برحمتک یا ارحم الراحمین